بسم الله الرحمن الرحیم. نن ورځ به موږ انشاءالله لغتونه او معنا د لغتو او په هر لغت کې به یو جمله وایو. نو لومړی ورځو لومړی یو وایو چې نیفوټیزم واسطه. نیفوټیزم وایي واسطې ته. اوس ورځو استعمال ته یې I don't have nepotism. I don't have nepotism. زه واسطه نه لرم. I don't have nepotism. Nepotism واسطه او have لرل. I don't have nepotism معنا زه واسطه نه لرم. Word number 2. Lazy. تنبل. Lazy وای تنبل ته. Our school teachers are a little bit lazy. Our school teachers are a little bit lazy. زموږ د ښوونځي استادان یو څه تنبل دي. زموږ د سکول استادان یو څه تنبل دي. ټیچرز وایي استادانو ته a little bit یو څه اندازه lazy تنبل. jubilation خوشحالي. jubilation وایي خوشحالۍ ته. It is a huge jubilation for us. It is a huge jubilation for us. دا زموږ لپاره یو لویه خوشحالي ده. huge وایي لوی ته ستر لوی. jubilation خوشحالي. for لپاره as زموږ. It is a huge jubilation for us. دا زموږ لپاره یوه لویه خوشحالي ده. cheat ټګي کول نکل وهل. Don't cheat with others people. Don't cheat with others people. یعنی د بل چا څخه نکل مه وهه. Don't cheat with others people. people وایي خلکو ته. others د بل چا څخه. break خښته. break وایي خښتې ته. That wall is made of bricks. That wall is made of bricks. هغه دیوال د خښتو څخه جوړ شوی ده. هغه دیوال د خښتو څخه جوړ شوی ده. wall وایي دیوال ته. made جوړ شوی. د make دویم حالت made ده. of bricks د خښتو څخه. bricks وایي خښتو ته. That wall is made of bricks. هغه دیوال د خښتو څخه جوړ شوی ده. luck بخت. luck معنا بخت. have a good luck. ښه بخت ولرئ. have a good luck معنا ښه بخت ولرئ. lucky وایي بختور ته. You are very lucky. ته ډېر بختور یې. You are very lucky معنا ته ډېر بختور یې. opinion نظریه. What's your opinion about it? ته څه نظر لرې د دې په اړه؟ What's محبب د what is ده. your ستا. opinion نظریه یا هم نظر. about it د دې په باره کې د دې په اړه. separate بېلول. They want to separate us by force. دوی غوښتل چې موږ په زور سره بیل کړي. دوی غوښتل چې separate us موږ بیل کړي by force په زور سره. force وایي زور ته. قوې ته هم ویل کېږي. 10 answer وایي ځواب ته. answer معنا ځواب. I don't have its answer.
زه د دې ځواب نه لرم. I don't have its answer. زه د دې ځواب نه لرم. Don't have معنا I don't have زه نه لرم. Its answer د دې ځواب. have لرلو ته ویل کېږي. که چېرته don't have شي نه لرلو ته ویل کېږي. Thanks for watching. Please subscribe our YouTube channel and share with your friends. د توجه څخه مو مننه او دا 10 لغتونه د نن ورځې وو. انشاءالله چې په راتلونکي کې به بیا هم په داسې موقعات باندې ځو او لغتونه useful sentences ګرامر او ټولې به انشاءالله په هفته کې دوه ورځې یا هم یوه ویډیو کېږي د هرې برخې څخه. نو خدای دې وکړي چې دا زده کړئ او یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ، د ملګرو سره شیر کړئ. مننه.